مور جانے ستا پہ جدائی رکھا جہان سو بدل اے مہربان موری ماتم زان سو بدل اے مہربان موری ماتم زان سو بدل مور جانے ستا پہ جدائی رکھا جہان سو بدل اے مہربان موری ماتم زان سو بدل اے مہربان موری ماتم زان سو بدل کلا میں ہا ہوا خرایا سی چستا غی کی اما کلا میں ہا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر مناوريدونكو دجوان دلاريوني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو، په تیرو خپرونو کې تاسو د الله رب العزت د مینې او د محبت لاملونه واوریدل، نو په نننۍ خپرونه کې به تاسو ته تا د هغو کسانو بیلګې وړاندې کړم چې الله رب العزت ورسره مینه او محبت لري. لومړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، کله چې په مکې مکرمه کې د شپږو میاشتو لپاره په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی ودریده، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر وزورید، سخ وویریدو او خفه و. دغه خبره د قریشو غوږونو ته هم ورسیده. قریشو به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل، ای محمده ته خپل رب پریښی، چونکه الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه لري، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم یوازې نه پریدي. په دغه وخت کې د دوحا سورت په محمد رسول الله باندې نازلیږي. الله وایي والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضا الم یجدک یتیما فآوا. الله رب العزت فرمای په څاخت یعنی پر رڼا ورځ قسم او په تیاره شپه چې کله هغه له چوپتیا سره خوره شي، ای پیغمبره ستا رب ته هیڅکله نه یې پریښی. ما ودعک ربک، ستا رب ته هیڅکله نه یې پریښی او نه ستا رب د ستانه ناراضه شوی دی. وللآخرة خیر لک من الاولا، ارومرو ستا لپاره وروستی دور له لومړي دور څخه ډیر ښه دی. او الله ورته فرمایي ولسوف یعطیک ربک فترضا، او ډیر ژر به ستا رب تا ته دومره درکړي چې ته خوشحاله شي. آیا الله رب العزت ته یتیم ونه موندلې او بیا یې هستوګنځای درته برابر که، تر څو پورې چې ستا نیکه ژوندی و تا د هغه د شفقت او د کفالت لاندې ژوند تیر که، خو کله چې ستا نیکه وفات شه ستا کفالت او ستا سرپرستی ستا تره ابو طالب په غاړه واخسته. الم یجدک یتیما فآوا. وګورئ درنو اوریدونکو، دغه سورت څنګه پیل شوی دی؟ د ورځې په لومړنۍ رڼا باندې د قسم په یادولو سره شروع پرې شوې ده. په دغه لنډ او لطیف وخت باندې قسم یاد شوی، ورپسې په شپه باندې قسم یادوي. کله چې الله قسم کوي نو په دغه نازکو او نرمو وختونو باندې قسم کوي. واللیل اذا سجا، کله چې شپه په کراره شي
یعنی کله چې نرمه وږمه ولګیږي نو شپه آرامه او ملایمه شي. او په پای کې الله ورته فرمایي ووجدک ضالا فهدا ووجدک عائلا فاغنا. الله رب العزت ته لار نابلدی وموندلې او بیا یې لارښوونه درته وکړه او ته یې بېوزله وموندلې او بیا یې شتمن کړې. نو کله چې ته یتیم وي الله رب العزت تا ته هستوګنځای برابر کړ. کله چې تا ته لاره معلومه نه وه الله لاره در اوښودله. او کله چې ته بېوزله وې الله شتمن کړې. فاما الیتیم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر واما بنعمت ربک فحدث. یتیم ته غصه کېږه مه ځکه دا د یتیمۍ دوره په تا باندې پخپله تیره شوې. و اما السائل فلا تنهر او یو سائل که له تانه څه غواړي فقر کوي نو هغه مه ناهیلې کوه ځکه ووجدک عائلا فاغنا ته خپله بېوزله وې الله شتمن کړي. و اما بنعمت ربک فحدث نو کومه نعمتونه چې تا ته رب در کړي دي ته تحدیث بنعمت کوه. د دوحا له سورت نه وروسته الله رب العزت سورت د علم نشرح لکه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل که. الله ورته فرمایي علم نشرح لکه صدرک ووضعنا عنک وزرک الذي انقض ظهرک ورفعنا لکه ذکرک. ای پیغمبره آیا موږ ستا سینه ستا لپاره پرانستله او له تا څخه مو ستا هغه پیټه ښکته کړه چې ستا شاید رنده کړې وه او ستا په خاطر مو ستا د یادیدو آوازه لوړه کړه. په دغه وخت کې او له هغه راوروسته د څوارلس سوه کلونو په اوږدو کې د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه زیارت کوونکي د محمد رسول الله علیه وسلم کور ته ورځي ترڅو د هغه په جومات کې لمونځ وکړي پر هغه باندې درود او سلام ووایي. نو ځکه الله رب العزت فرمایي ورفعنا لکه ذکرک ستا په خاطر مو ستا د یادیدو آوازه لوړه کړه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره الله رب العزت مینه لري نو د مینې د وجې نه الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذي انقض ظهرک ورفعنا لک ذکرک. الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه لري. د مینې د وجې نه الله رب العزت ورته وایي ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الأولى ولسوف یعطیک ربک فترضى. دا د الله رب العزت مینه ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې هغه کله هم یوازې نه پریږدي. دویم ام المؤمنین حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها کله چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د مرګ په بستر کې پرته وه نو حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام له آسمان څخه پرې درود او سلامتی وویله او وی ویل یا محمد ان الله یقری خدیجة السلام ویقول لك یا محمد بشر خدیجة بقصر من قصب فی الجنة لا سخب فیه ولا نصب. ای محمد خدیجې ته د جنت له قصرونو څخه د یو قصر زیری ورکړه چې په هغو کې نه هله ګوله شته او نه هم ستومانی. د دغې مینې او محبت په اړه فکر وکړئ. خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها به تر څو نورو شیبو پورې ځان خپل رب ته تسلیم کړي او دا هر څه به په جنت کې وګوري. خو د دغه پیغام د رسولو لپاره جبرائیل علیه الصلاة والسلام ولې راښکته او ولې دغه پیغام هغې ته رسوي؟ دا د دې په خاطر تر څو وپوهیږي چې الله رب العزت له کوم بنده سره مینه ولري، د هغه درناوی کوي. په دغه ټولو خبرو کې زموږ لپاره یو پیغام شته تر څو موږ د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها او د بل هر هغه چا په مقام او منزلت باندې وپوهیږو چې الله رب العزت ورسره مینه لري. کله چې الله پاک
لخپلو بندگانو سره مینه ولري نو په کلکه له هغوی سره علاقمندي پیدا شي. نو بیا څوک داسې شته چې د دغسې مینې او مقام د ترلاسه کولو لپاره هلې ځلې وکړي؟ موږ ولې او څنګه له دغه پیوند څخه غافله یو او ولې مو له دغسې یو لوی مقام نه مخ اړولی دی؟ نه راځئ، کله چې الله ربالعزت موږ سره مینه کوي، د الله ربالعزت د مینې ځواب په نیکۍ سره ورکړئ، په بدۍ سره یې مه ورکوئ، تر څو په ټولنه کې تاسو هم یوه نمونه شئ چې الله تاسو سره مینه کوي. یا الله، ته زموږ سره مینه وکړه، موږ ته توفیق راکړه چې ستا د اوامرو او د احکامو مطابق عمل وکړو، او هغه چا سره چې ته مینه کوې، یا الله، د هغو مینې ته زموږ په زړونو کې هم ځای ورکړه. دریم، حضرت عبدالله بن حرام رضی الله تعالی عنه، د بخاری او د مسلم حدیث دی. حضرت عبدالله بن حرام رضی الله تعالی عنه د احد په غزوه کې شهید شو. کفارو د هغه بدن ټوټې ټوټې کړی و. د حضرت عبدالله ابن حرام رضی الله تعالی عنه زوی جابر بن عبدالله بن حرام راغی او وی ویل، زه د دې لپاره راغلی یم چې صحابه و کرامو ته ووایم ما ور پرېږدئ چې خپل پلار ووینم. خو صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم د دغې لیدنې معنی کیږي، نه پرېږدي چې جابر بن عبدالله خپل پلار وګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې جابر بن عبدالله پرېږدئ چې خپل پلار وویني. جابر بن عبدالله وایي، زما پلار چې ټوټې ټوټې شوی و، هغه مې ولید، ژړا مې راغله او ومې ژړل. بیا مې خپل مخ په خپله څنګله باندې ولګوه او خپله عمه مې هم په ژړا کړه. کله چې ما هم ژړل او زما د پلار خور هم ژړل، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما عمه ته وویل، که ته وژاړې یا ونه ژاړې، تر هغه وخته پورې چې د هغه جنازه مو نه و پورته کړې، د هغه جنازه په رښتو د خپلو وزرونو تر سوري لاندې ساتلې وه، تر هغه وخته پورې چې موږ د عبدالله بن حرام رضی الله تعالی عنه جنازه نه و پورته کړې، نو فرشتو او ملائکو د حضرت عبدالله ابن حرام رضی الله تعالی عنه جنازه د خپلو وزرونو تر سوري لاندې ساتلې وه. وګورې، دا د الله مینه ده د حضرت عبدالله بن حرام رضی الله تعالی عنه سره. له دې نه وروسته جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه وویل، یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زه ولیدم او راته وویل، جابره، ته ولې دومره مات ښکاری او خپه یې؟ ما ورته وویل، اید الله رسوله، زما پلار په احد کې شهید شو، واړه واړه اولادونه راته پاتې شول، او زما پلار قرضدار هم و. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل، آیا د هغه څه زیری تا ته در نه کړم چې ستا پلار پیدا کړی دی؟ جابر بن عبدالله وایي چې ما ویلې، ولې نه، اید الله رسوله، هغه زیری ما ته راکړه. جابر بن عبدالله وایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل، الله رب العزت له ټولو خلکو سره د پردې له شانه خبرې کوي، خو ستا له پلار سره یې مخامخ خبرې وکړې، او هغه ته یې وویلې، ای زما بنده، ته یې له مانه وغواړه چې درې کړم. نو ستا پلار ورته وویلې، ای زما پروردګاره، ما بیا ژوندی کړه چې ستا په لاره کې ووژل شم. الله رب العزت ورته وویلې، دا پریکړه ما مخکې کړې ده، که څوک یو وار مړه شي هغه به بیا دنیا ته نه ورګرځي. نو ستا پلار بیا وویلې، ای زما پروردګاره، دغه څه هغه چا ته ور ورسوه چې له مانه په دنیا کې پاتې دي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، الله رب العزت د خپلو بندگانو د لوړولو لپاره دغه آیت نازل که، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذي لم يلحق بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كم کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي، هغوی مړه مه ګڼئ، هغوی په حقیقت کې ژوندي دي، د خپل رب په وړاندې روزي مومي. څه چې الله د خپلې لورینې له مخې هغوی ته ورکړي دي، پر هغه خوښ او سوکاله دي او ډاډه او خوشحاله دي. په دې چې کوم مؤمنان له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسیدلي، د هغو لپاره هم څه ویره او کړاو نشته.
دا د الله رب العزت مینه وه د حضرت عبدالله ابن حرام رضی الله تعالی عنه سره. الله ځکه ورسره مینه کوله چې د هغوی په زړونو کې هم د الله مینه وه. ځانونه د الله د دین لپاره او د الله د مینې لپاره زار کړي ول. نو یا الله خپلې مینې ته زموږ په زړونو کې ځای ورکړه تر څو په دې باندې د خپلو زړونو ساتنه او پالنه وکړو او رابطه مو له تا سره ټینګه شي او ستا مینه له موږ سره ثابته شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو خود یوې دمې نه وروسته. جانستا پر جدائی رتا جہان شو بدل اے مہربان موری ماتم زان شو بدل اے مہربان موری ماتم زان شو بدل مور جانستا پر جدائی رتا جہان شو بدل اے مہربان موری ماتم زان شو بدل اے مہربان موری ماتم زان شو بدل کلا میں ہا ہا وخرایا چی چستا غی کی اما کلا میں ہا درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې اومنئ. دغه ټولې ډېرې ښکلې بېلګې دي. موږ به هم که د خدای رضا وه د همدغو بېلګو په شان ځانونه جوړ کړو، نو په دې توګه له تاسو نه چې هر څوک جنت ته ولاړ شي الله ربالعزت له هغه سره مخامخ خبرې کوي او ورته وایي پلانکیه، زه له تا نه خوښ یم، آیا ته هم له ما نه راضي یې؟ دغه خبرې په دنیا کې یوازې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته شوې دي او موږ ته به هیڅکله هم ونه شي. خو زموږ او تاسې لپاره له الله سره دومره مینه او محبت په کار دی چې دغه خبره په جنت کې الله ربالعزت مخامخ راته وکړي او یا راته ووایي، ای بنده، وغواړه هر څه چې ته هیله لرې، لکه حضرت عبدالله ابن حرام ته چې الله ربالعزت ویلي ول. دومره مینه له الله سره. او یا هم موږ ټولو ته په خپلو نومونو غږ وکړي، لکه څنګه چې عبی بن کعب ته په خپل نامه غږ وشو، او یا هم راته وویل شي چې ای بنده، زه جنت ته ولاړ شه. که صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په دنیا کې دغه مقام ته ورسېدل، هغه خلک چې په دنیا کې د الله اوامرو ته غاړه ږدي او له هغه سره مینه او محبت لري، که لږ هم وي، هغوی به په جنت کې دغه مقام ته ورسیږي. دا خبرې چې الله ربالعزت صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سره په دنیا کې کړي دي. که موږ او تاسو د الله ربالعزت اوامرو ته غاړه کیدو، له الله ربالعزت سره مینه او محبت وکړو، نو الله ربالعزت به موږ او تاسو دغه مقام ته په جنت کې ورسوي. الله ربالعزت به په جنت کې راته ووایي چې پلانکیه، زه له تا نه خوښ یم، آیا ته هم له ما نه راضي یې او که نه، یا الله خپلې مینې ته زموږ په زړونو کې ځای ورکړه. ښه ځیر شئ درنو اورېدونکو او وګورئ چې له موږ سره د الله ربالعزت محبت تر کومه ځایه رسېدلی دی. خو د دغه محبت تر ټولو ښکلې بڼه د هغو کسانو لپاره ده چې د ذکر په مجلسونو کې کینی او د خپل دین چارې زده کوي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایلی، الله پاک داسې فرښتې لري چې په لارو کې ګرځي را ګرځي او په ذکر کوونکو پسې ګرځي. ان لله ملائکه یطوفون فی الطریق یلتمسون اهل الذکر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې کوم داسې قوم پیدا کړي چې هغه د الله په ذکر بوخت وي، نو چیغې وهي، هلی بیړه وکړئ، د خپلې اړتیا په لور، او بیا په خپلو وزرونو سره هغه له ځمکې نه تر آسمانه پورې احاطه کوي. فاذا وجدوا قوما یذکرون الله، کله چې داسې قوم پیدا کړي چې هغوی د الله ربالعزت ذکر کوي، نو ملائکې ورته چیغې وهي، زر کوي بیړه وکړئ د خپلې اړتیا په لور، او بیا په خپلو وزرونو سره هغه له ځمکې نه تر آسمانه پورې احاطه کوي.
سلم إلى حاجتكم، قال فيحفونهم بأجنحتهم إلى سماء الدنيا. نبي كريم صلى الله عليه وسلم أفرمائل ده هوي رب پداسي حال كي چه ده هوي سخبو دي لدي پرختون پوختي زما بندگان مو پتس حال وليدل. فيسألهم ربهم وهو أعلم منهم ما يقول عبادي. دا ملائکې به ورته ووایي هغوی مو ستا په ستاینه شکر تسبیح ذکر او تمجید کې ولیدل. الله رب العزت به ورته وفرمایي هغوی زه لیدلی یم هل راولي؟ ملائکې به ورته ووایي چې لا ای الله تی نه یې لیدلی. الله به بیا ورته وفرمایي که هغوی ما وویني څه به پیښ شي. وکیف لو راونی؟ ملائکه به ورته ووایي که تی لیدلی وای نو تر دې به یې لا زیات ستا عبادت تمجید شکرانه او تسبیح ادا کړی وای. الله رب العزت به بیا ملائکو ته وفرمایي هغوی څه غواړي؟ ملائکه به ورته ووایي چې هغوی جنت غواړي. الله رب العزت به وفرمایي هایا هغوی جنت لیدلی دی و هل راوها؟ ملائکه به ورته ووایي ای پروردګاره هغوی جنت نه دی لیدلی. الله به ورته وفرمایي که هغه وویني څه به پیښ شي. ملائکې به ورته ووایي که جنت وویني نو د جنت د غوښتنې لپاره به هغوی نور هم حریص شي. لو انهم رأوها كانوا اشد عليها حرصا واشد لها طلبا واعظم فيها رغبتا. الله رب العزت به بیا ملائکو ته ووایي له څه شي نه پناه غواړي؟ ملائکې به ورته ووایي چې له اور نه پناه غواړي. الله رب العزت به ورته وفرمایي آیا هغوی جهنم او اور لیدلی؟ و هل رأوها؟ ملائکې به ورته ووایي نه ای پروردګاره هغوی اور نه دی لیدلی. نو الله رب العزت به ورته وفرمایي فکیف لو رأوها؟ که هغوی جهنم او اور لیدلی وای بیا به څه کیږي؟ نو ملائکې به ورته ووایي که هغه یې لیدلی وای نو تر دې لا ډیر به له هغه نه په تیښته او ویره کې وی. نو په دې توګه به الله رب العزت وفرمایي ای زما فرشتو تاسو دې په دې شاهدانې وی چې ما هغوی وبخل. ګورئ د الله رب العزت مینې ته راشئ، د علم په مجلس کې ګډون وکړئ، راشئ د هغه ذکر په مجلس کې ګډون وکړئ چې د محمد رسول الله د سنتو مطابق کیږي. جنت وغواړئ، د جهنم د اور نه پناه وغواړئ، چې الله رب العزت ملائکو ته ووایي چې ای زما پرښتو تاسې دې په دې شاهدانې وي چې ما هغوی وبخل. درنو اوریدونکو، زموږ په شان بیچاره موجود لپاره تر دې لا زیاته مینه او محبت څه کیدلی شي؟ نو زما ورونو او زما خویندو، د الله رب العزت دربار ته پناه یوسئ. او لکه څنګه چې علما کرام فرمایي د هغه په دربار کې له درېدو څخه مه زړه توري کیږئ. ولو که الله تاسو وشړي، که بیا درنه ګناه وشوه، د هغه په دربار کې له درېدو څخه مه ستړي کیږئ. له بخښنې غوښتلو څخه لاس مه اخلئ، ولو که ستا دعا قبوله نه شوه. او که د دعا د قبلېدو دروازې پرانستل شوې، نو بیا پرې ورننوځئ، خپل لاسونه د هغه په لور وړاندې کړئ او ووایئ زه بېوزله یم، ما ته صدقه راکړه، ما ته خیرات راکړه، ای ارحم الراحمین. امام ابو حنیفه رحمه الله حج ته ځي، د الله رب العزت د کور دروازې مخې ته درېږي او وایي الهی عبدک العاصی اتاک، ای الله ستا ګناهګار بنده تا ته راغلی دی، مقرا بالذنوب و قد دعاک، په خپلو ګناهونو باندې اقرار کوي خو تا بلي چې ته د ده ګناهونه وبخښه. فان تغفر فانت لذاک اهل، که ته ده لپاره بخښنه وکړې نو د بخښنې اهل ته یې. و ان تطرد فمن یرحم سواک، که ته دا وشړې نو ستا نه غیر څوک دی چې په هغه باندې رحم وکړي. نو الله موږ سره مینه لري، راځئ د الله په مینه باندې تاسو هم د خپلو زړونو ساتنه او پالنه وکړئ چې رابطه مو له الله سره ټینګه شي. د تضرو او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ او د الله نه دا وغواړئ چې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړه او د بدو نه مو وساته. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم.
پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوس. ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل، مور جانې ستا په جدایی راته جهان سو بدل. ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل، ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل. ز احمد شاه چې کور ته لاړشم احمد شاه چې کور ته لاړشم مات نه یې پکې، قسم دې دا محسوسوم چې مې ایمان سو بدل. ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل. احمد شاه جرم نه دی مسعود ملا مات نه دی، احمد شاه جرم نه دی مسعود ملا مات نه دی. کئی پډیر ژړا شکل او چشمان سو بدل. ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل، ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل. مور جانې ستا په جدایی راته جهان سو بدل، ای مهربانی مورې ماتم ځان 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 سو بدل. مور جانې ستا په جدایی راته جهان سو بدل، ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل، ای مهربانی مورې ماتم ځان سو بدل. کلامه